په کراچۍ کې زمونږ یو مفتی صاحب دی نو هغه ما سره نن رابطه وکړه ما ته وایي چې مفتی صاحب د دې کاري صاحب په باره کې رانه تپوس کو کاري عبید الله صاحب په باره کې بیا خپلو کې خبرې اترې مونږ کولې نو ما ته وایي چې ګوره کاري صاحب لکه یو پاکستان دی که نه ما ته وایي چې مفتی صاحب یو پاکستان دی او په دې کې دا کاري صاحب چې دی کاري عبید الله صاحب دا پکې شهید کړی شو نو ما ته وایي هغه ځای کې دا میډیا والا درغلي دي او دا کیس چې کوم دی نو دا په مخ کې باندې تللی دی که نه تللی ما ته وایي دلته په ډیفنس کې دلته یو اداکاره چې ده هغه دا د مړه شوې ده او مړه شوې پته لګي نه چې کله مړه شوې ده وایي څوک وایي چې 15 ورځې مخکې مړه شوې ده څوک وایي چې یاره 20 ورځې او څوک وایي چې یو میاشت مخکې مړه شوې ده خو هغه ما ته خبره وکړه چې موږ دلته کې نږدې پاتې کیږو او دلته ما د یو کس نه هغه په دې دغه کې دی دا غالبا د دې چې بیا دا کم ځای کې چې مړی وشي یا څوک مړه شي د هغې هغه کم چې ورځي هغه فرانزیک دغه ورته وایي که څه هغه رپورټونه چې جوړوي وایي هغه ما ته ووایي چې د دې د سټ دغه چې کوم دی دا هم جدا شوی دی او مکمل ډیکمبوز شوی دی د دې دا باډي چې کوم ده دا جوړونه باقاعده جدا شوي او هغه چینجي او ورڅه پکې شوي دي نو هغه وی ما ته چې دا خلک خو وایي چې دا یو میاشت او دا 15 خو نه دا د هغه شواهدونه دا پته لګي چې دا کومه اداکاره چې وه دا جینۍ وي دا تقریبا د 8 میاشتو نه یا د 9 میاشتو نه په دې کور کې مړه شوې وه او په دې خلکو ته پته نه ده لګېدلې او دا په دې کې مړه پرته وه نو هغه ماته وایي ته راشه وایي دلته کې د خپې د لګېدو ځای نشته وایي دومره میډیا والا راغلي دومره میډیا والا راغلي دي او هر سړی راځي او بس راپورټ کوي ځکه چې وایي دا یو اداکاره وه او وایي هلته کې کاري صاحب شهید شوی دی نو د هغه دپاره څوک هم اواز نه اوچتوي نو ما هغه ته بیا خبره ټوله وکړه هغه وایي چې ګوره دا کومه ده دلته کې چې په کراچۍ کې دا اداکاره چې ده وایي د دې دا مور او پلار نه دغه شوي وایي دلته ول دې پلار ته رنګ ورور ته ول اول رنګ وکړو وایي چې کله دا دې ته پته ولګېده پته یې څنګه وایي ولګېده پته یې وایي داسې ولګېده چې دا کوم کور کې دا اوسېده نو دا پردی کور نو هغه مالک مکان چې نو هغه کیس کړو په عدالت کې هغه کیس چلېده نو هغه مالک مکان دا هلته د عدالت نه په هغې باندې پولیس راغله او وډر جاري کړه عدالت چې تاسو لاړ شئ د دا کور خالي کې چې دا د زنانه پکې اوسېږي دا اداکاره دا تې وباسئ وایي چې کله پولیس راغلي دي او دروازې مروازې کلو کړي دي چې دننه یې وکتل نو وایي سم څښا نو ډېر زیات او دا پکې دننه مړه پرته وه نو لومبۍ خبره خو دا ده چې لکه دا خلک په دې باندې ډېر زیات دغه کوي تکبر کوي او ډېر زیات دغه کوي چې کله ژوندي هغه ټایم کې دا خلک چې دي بینرې راوچتي کړي وایي میرا جسم او میری مرضي دا چغې وایي نو دغه جسم یې که نه دا وګوره څونه وخت نه په هغه د چینجي پکې شوي او څومره څنګه حالت کې پروت و مونږ په دې جسم باندې او په دې څیزونو باندې مونږ تکبر کوو او مونږ چې کله ژوندي نو مونږ وایو چې داسې او هغسې دا خبرې مونږ کوو او بیا وایي چې کله هغې ورغلي دي نو بیا پته لګېدلې ده نو هغې وایي چې یاره دا کوم چې لاش دی نو کله یې وایي چې دا د 15 کله چې وایي د ډېر خو وایي چې کله د هغې هغه تقریبا د دې په اکتوبر کې وایي د دې کور نه بجلي کټ شوې ده نو چې کله د بجلي کټ شوې ده نو داسې ښکاري چې وایي دا چېرته اکتوبر ستمبر کې دا مړه شوې ده نو ګوره د دې باندې تقریبا دا څونه د خفګان خبره ده په دې باندې 2 اختره راغلي دي وړوکی اختر هم پرې راغلی دی غټ اختر هم پرې راغلی دی دومره لکه د دې خپل کور والا سره او دومره اختلافات و چې هغې د په اخترو کې هم د دې تپوس نه دی کړی بیا د دې چې کوم فینز یا دا زه ویم که نه دا هسې بس خلک دې ته خوشحالېږي زما فالورز دومره شو زما دغه دومره شو دا هسې خبره ده هغې کې هم چا دونه تپوس نه دی کړی ملګرې کوي نو هغې هم چا تپوس نه دی کړی چې دا 8 میاشتې دا مړه پرته وه او 8 میاشتې مخکې مړه شوې ده او چاته پته نشته نو دغه دنیا چې کومه ده ګورې هسې داسې دنیا ده چې ښکلې ښکاري خو ګورې دې کې دننه هېڅ هم نشته دا که یو انسان مړ شو بیا یې ګورې څوک تپوس هم نه کوي بس تر هغې پورې تپوس کوي تر څو پورې دا جسم دی دا ژوندی ده او په دا اوړي روړي انسان نو تپوس یې کوي خلک خو دا تپوس هغه خلک کوي چې کومې ګورې ستا د وینې رشتې دي چې رور ته یې وله کله رنګ وي وکړ نو هغه وایي چې زما پلار ته رنګ وکړه چې کله پلار ته وله رنګ وکړي پلار ورته وایي چې دې سره خو مونږه رشته ډېره مخکې ختمه کړې ده نو پلار ولې دې ته مجبوره شو رور ولې دې ته مجبوره شو او مور چې کوم ده د یو جینۍ دپاره د ټولو نه بهترینه رشته هغه مور د هغې د ملګري په شاني د دې هغې سره رشته ختمه شوې ده د پلار غوسه چې کومه ده دا د بوټي داسې لکه بوټي چې سړی خاختراش وکړي هغه له چې خاختراشي کوي که پلار
په یو مچی باندې غوسه کوي نو د دې مثال لاسه ده چې زمیدار د خپل بوټي خاختراشیو کې نو هغه بیا د هغې نه ډېرې زیاتې پاڼې وکړي ګلونه وکړي میوه وکړي نو دا اولاد دکه وخت کې وي چې ماته دا پلار غوسه کېږي او دا چل دی او زه خو حکومت مال اجازت را کړی دی او شریعت مال اجازت را کړی دی او زه به کور پرېږدم نو کور بیا پرېږدي او دا رور چې کوم دی دا ګورې د خور غیرتي د هغې چې په مرګ باندې چې هغه هم دا خبره وکړي چې زما پلار سره رابطه وکړه او د دې پلار دا به کم حد ته دا پلار رسېدلي چې دی هغه پلار وایي چې بس مونږ نه ده پکار او بس هغه په لاوارثو کې خخه کې څوک لاش اغستو ته هم څوک تیار نه دي نو دا به دا خبره کم ځای ته رسېدلي په دې کې خلک وایي چې دا پلار ډېر زیات سخت دل او سنګ دله دی او د خپل لور سره د چا محبت نشته او دا خپل اولاد سره خو دونه محبت پکاري ټیک خبره ده چې کله اولاد په داسې یو لار باندې روان شي او دې دغه لار اختیار کا د کاري شروع کړه دا څیزونه شروع کړه نو بیا دې پلار له پکارو چې خلک یې ورپسې لېږلې وي رشته دار یې ورپسې لېږلې وي چې دا د دې کار نه منع کړی وي او دا به دې پلار کړي وي دا څه نه ده چې نه به یې کړی دا ظاهري خبره ده چې د پلار به خامخا کړي ځکه اولاد سره خو د سړي دا زړه خوږېږي نو د دې د وجې نه او دا اداکاران او دا خلک چې کوم دي خلک په دې کې وایي چې یاره د هغه ځای دیندار طبقه او دا خلک دې سره ملاقاتونه ولې نه کوي نن سبا سوشل میډیا دور دی دا هغه پخوانی وخت نه دی د بزرګانو حوالې خلک ورکوي چې پلان کې بزرګ چې دی نو هغه به یو زناکار زنانه له لاړو پلان کې به لاړه لکه مولانا بیجریګل صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې جنید بغدادي رحمت الله علیه په باره کې چې هغه په علاقه کې یو زنانه وه او هغه فحشه او زناکاره وه وی چا ورته ووایي چې زمونږ د علاقې ټول هلکان یې خراب کړو نو تپوس یې وکړو څوک یې ورولېږل چې دا یو شپه چې دا نو دا په څو باندې خلکو سره کوي هغه چې راغی ورته وایي چې په 500 باندې وایي لاړ شه ټایم ترې نه واخله ټایم یې ترې نه واخسته او وایي جنید بغدادي رحمت الله علیه په خپله باندې لاړو وی چې کله لاړه وی کتل زنانه حیرانه شو چې دا خو جنید بغدادي رحمت الله علیه راغی ورته وی چې ستا په پیسو کې کار دی که نه وی چې او زما پیسو سره کار دی دا 500 روپۍ خپلې واله او ستا د 500 په بدله کې به ته ماله څه راکوې بس وی زما دا بدن ستا حواله دی او غونډه شپه چې ته ما سره څه کوې دا غونډه شپه هم دا ستا ده وی ښه چې دا بدن زما حواله دی نو زه خو بزرګ یم لاړ شه ته غسل وکړه ځان صفا که وی هغې ولېږله غسل یې پې وکړه بیا وی چې راووته غسل یې وکړو وی چې زه خو بزرګ یم که نه تا ته پته ده نو زه به هم یو 2 رکاته نفل وکړم او ته هم یو 2 رکاته نفل وکړه وی هغې چې دا زناکاره ښځه هغې هم ودروله په نفلو باندې په خپله مدرېده او د هغې نه بعد یې الله ته لاس اوچت کړه چې یا الله زما دومره وس و ما تا ته ودروله اوس یا الله ته پوه شه او ستا کار پوه شه وی د هغې نه بعد چې کوم دی بس د هغې د زړه دنیا الله بدله کړه او چې سبا شو هغه راغله او د جنید بغدادي رحمت الله علیه په لاس باندې بیت وکړه او د هغې نه بعد د هغه هر څه نه توبه وکړه نو دا کله ناکله داسې کېږي خو په دې زمانه کې خو داسې چا سره څوک ملاقات وکړي نو مخې سره تصویر چې راغی دا وګوره دا عالم دی ځان یې شرمولی دی او دا وګوره داسې خلکو سره دې ملاقاتونه کوي دا چل کوي هغه چل کوي نو بیا ورپسې دا خلک هم ډېرې لکۍ جوړوي خو به هر حال خلاصه خبره مې دا کوله چې هغه مفتي صاحب ما ته دغه وفرمایل چې څنګه قاري عبیدالله صاحب شهید شوی دی نو دلته کې چې د خپې د لګېدو ځای نشته او دا میډیا والا دومره راغلي دي نو په کار دی چې د هغه دپاره هم دقه ځای کې د میډیا والا اواز اوچت کړی وي ډېره د خفګان او د شرم خبره ده